Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear friends. In today's video, I will show you Pakistan's safe for tourism and travelers. So dear, today's video about my maternal uncle and his best friend, Ahmed Abu Nawab Al-Mutwiri. Let's go start. مورکو او دا غینه پست تاسو د ملمن داتا پوسو کې چې د پاکستان د خلکو او د دې خوبصورتي او د دې خلکو او د ملک د دې باره کې تاسو کې داتا څنګه فیل کوي څنګه محسوسوي السلام علیکم رحمت الله استاد دې رمضان الله استاد دې احسان الله استاد دې تراله او دا غره د احمد نواب دې ناورور دې سعودي عرب نه راغله موږ مور ریو پاسو دا کې په هیل راغله دې احمد تکل په پاکستان کې ناس کې عام الترتيب اي الحمد لله السلام عليكم باكستان الحمد لله ارض طيبه وناس اهلها طيبين وقمنا بزياره الاخ نور معزي في امه الله يرحمها يرحم اموات المسلمين وناس طيبين وشعب طيب ومعروف هذا الشيء لك هذا اول من دي والله خبره وقلت لك من دا طول جكم دي دير خسته خلق دي خلق دي من دي خسته دي زقينا دي خسته دي او هر انتظامونه دي خې دي وړي خوشاله ما ولا بګ دي مونږ مخکم د پارا د شان دي تاګ راته زول کی مسلمانانو له او بدل وخت دا مونږ دي مور بعد هله راغله دا غزنه